बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर उम्मीद दे چې تاسو ټول بخیر نن ټاپک دی زمونږه سرکولیشن اف بلډ ان هارت چیمبرز کارډیک سایکل یا هارت بیټ اینڈ پلس سو دې په اړه کې موږ کمپلیټ ډسکشن کو په پریویس لیکچر کې موږ د هارت او د هغې د سټرکچر په اړه کې کمپلیټ ډسکشن کړی سو سرکولیشن اف بلډ څه ته وایي چې بلډ زمونږ سره کم مومنټ کوي د بلډ د باډي نه هارت ته تلل او د هارت نه واپس باډي ته تلل دې فینامینا ته سرکولیشن وایي نو اوس دا فینامینا د چا په ذریعه کیږي د پمپینګ ارګن په ذریعه کیږي پمپینګ ارګن څوک دی هارت دی نو په هارت کې څه دي په هارت کې چیمبرز دي او دا چیمبرز دا کار پمپ کوي نو موږ د سپیسیفیکلی اوس دا وایو چې سرکولیشن اف بلډ ان هارت چیمبرز د سرکولیشن اف بلډ د بلډ د یو چیمبر نه بل چیمبر ته څنګه ځي د چیمبرز کار پکې سره څلور چیمبر دي رائټ ارټریم لیفټ ارټریم رائټ وینټریکل اینڈ لیفٹ ventricle so the right side of the heart receives the deoxygenated blood from the body and sends it to the lungs while the left side receives oxygenated blood from the lungs and sends it to the body زمونږ سره right side of the heart deoxygenated blood receive کوي او بیا دا زمونږ سره لنګ ته سینډ کوي او لیفټ سایډ یې واپس ته کوي لیفټ سایډ دا بلډ زمونږ سره ریسیو کوي او دا باډي له ورکوي نو دې کې زمونږ سره ډبل پمپ فینامینا دیټس وای د هیومن هارت ورک از ا ډبل پمپ دی وجې نه هیومن هارت ډبل پمپ کار کوي از ا ډبل پمپ په دې کار کوي چې زمونږ سره بلډ د هارت رائټ سایډ ته راتلل به د رائټ سایډ نه لنګ ته تلل نو دا زمونږ سره څه شو پلمونري سرکولیشن شو بیا زمونږ سره د لنګز نه لیفټ وینټریکل ته راتلل او بیا زمونږ سره باډي ته تلل نو دا زمونږ سره بل پمپ شو نو زمونږ سره هارت ډبل پمپ کار کوي څنګه ډبل پمپ کار کوي چې رائټ ارټریم ته بلډ راتلل بلډ به لنګز ته تلل او د لنګ نه لیفټ سایډ اف د هارت ته راتلل او بیا باډي ته خورېدل نو دا زمونږ سره ډبل پمپ فینامینا شوه لکه زمونږ سره ډایګرامیټیکلی موږ دا وایو چې دا زمونږ سره باډي ده د باډي نه بلډ چیرته رالی د باډي نه بلډ دا زمونږ سره باډي ده د باډي نه بلډ رالی رائټ ارټریم ته د رائټ ارټریم نه د ټرایکسپیډ وال په ذریعه چیرته رالی رائټ وینټریکل ته او بیا دی لاړی چیرته د پلمونري آرټري په ذریعه لنګز ته لاړی اوس دا لنګز به دی اکسیجنیټډ کي اکسیجن به ورسره میلاو کي وینه بلډ به صفا کي او چې وینه صفا کي نو د لنګ نه به اوس دی چیرته لیفټ پا سایډ اف د هارت ته به لاړ شي لیفټ اریکل ته به لاړ شي او دا به بیا لیفټ وینټریکل ته او د لیفټ وینټریکل په ذریعه به دا زمونږ سره څه کېږي دا به خورېږي او آرټریز ته به ځي او زمونږ باډي ته به واپس رسېږي نو زمونږ سره د دې ځي پورې دا زمونږ سره یو پمپ شو او د دې نه علاوه دا زمونږ سره سیکنډ فینامینا شوه نو زمونږ سره هیومن هارت ورک از ا ډبل پمپ سو بیک ټو د ټاپک the right atrium receive deoxygenated blood from the whole body through vena cava. Vena cava is the largest vein of the body. زمونږ سره دوه وینا کیوا دي یو سپیریور وینا کیوا دی یو انفیریور وینا کیوا دی سپیریور وینا کیوا څه ته وایي سپیریور وینا کیوا هغه وینا کیوا چې هغه زمونږ سره د اپر پارټس اف د باډي نه سره راوړي بلډ راوړي کم بلډ راوړي ډي اکسیجنیټ دا زمونږ سره سپیریور وینا کیوا دی او دا زمونږ سره د اپر پارټس اف د باډي نه بلډ راوړي او دا زمونږ سره د انفیریور وینا کیوا او دا زمونږ سره د لوور پارټس نه بلډ راځي کم بلډ راوړي اکسیجنیټډ بلډ راوړي نو چې اکسیجنیټډ بلډ دې ته راوړي نو دا به بیا څه کېږي through tricuspid wall به زمونږ سره زی د رائټ وینټریکل ته بیا به د پلمونري آرټري په ذریعه زمونږ سره زی لنګز ته نو دا زمونږ سره ډي اکسیجنیټډ بلډ موږ له کوېسچن کې راشي چې ډي اکسیجنیټډ بلډ به په چېرته ځي پیله نو ډي اکسیجنیټډ بلډ به پیله رائټ آرټریم ته ځي رائټ سایډ اف د هارت ته به ځي بیا به رائټ وینټریکل ته تھرو ټرایکسپیډ وال ځي دا زمونږ سره ټرایکسپیډ وال بیا به د پلمونري آرټري په ذریعه چېرته ځي لنګز ته ځي بیک ټو د ټاپک So when the right ventricle contracts the deoxygenated blood is pumped to the lungs نو کله چې دی کنټریکټ شي نو بیا زمونږ سره deoxygenated blood چې کوم دی دا لنګز ته څه شي د پلمونري آرټري په ذریعه لاړ شي اوس پلمونري آرټري is the artery which carry deoxygenated blood from heart to lung نو دا واحد داسې آرټري دی چې دا زمونږ سره deoxygenated blood دی the oxygenated blood from the lung come back to the left atrium through pulmonary vein from here this oxygenated blood is pumped to the left ventricle via bicuspid
bicuspid wall. When the left ventricle contracts, the oxygenated blood is pumped into aorta, the largest artery which distributes it to the whole body through a network of artery. زمونږ سره دا ډایګرام دی نو اوس به څه چل کېږي دې طرف ته دلته زمونږ سره لنګس دی لنګس ته بلډ رالی اوس به د لنګ نه د چا په ذریعه د پلمونري وین په ذریعه پلمونري وین واحد هغه وین دی چې د هغې په ذریعه زمونږ سره اکسیجنیټډ څه بلډ ځي د چا نه د لنګز نه چېرته هډ ته نو دا به زمونږ سره اوس لیفټ اټریم ته لاړ شي او ترو بایکسپیډ وال به بیا چېرته لاړ شي د بایکسپیډ وال په ذریعه به بیا زمونږ سره لیفټ وینټریکل ته لاړ شي او بیا به ترو سیمیلینیر وال دا به زمونږ سره د ایوټا سره میلاو شي او ایوټا به ټول باډي ته څه کي پمپ کی نو زمونږ سره به رایټ سایډ چې کله ډي اکسیجنیټډ بلډ ریسیو کی رایټ وینټریکل ته کی او بیا به دا زمونږ سره ځي لنګس ته او د لنګ نه واپس لیفټ سایډ اف د هارت ته راځي او بیا به د ایوټا په ذریعه ټول باډي ته څه کیږي ډیوایډ کیږي the flow of blood from the heart to lungs and then from lungs to heart is called pulmonary circulation. Pulmon the lung na hota hai da zamunga sara let's suppose the heart or dasha lung the blood flow the heart na lung ta the deoxygenated or the oxygenated wapas the lung na heart ta مطلب دا رہے د هارت نه چې کله ډي اکسیجنیټډ بلډ لنګ ته لاړ شي او بیا د لنګ نه واپس اکسیجنیټډ بلډ هارت ته لاړ شي نو دې قسمه سرکولیشن ته وایي پلمونري سرکولیشن پلمونري سرکولیشن څه ته وایي چې د موومنٹ of blood from heart to lung and back from lung to heart is known as pulmonary circulation and pulmonary word is taken from the pulmon which means lungs. Similarly, the flow of blood from heart to the body tissue and then from body tissue to heart is called systematic circulation. بیا زمونږ سره دا heart او دا زمونږ سره باډي شوه نو چې د کله د باډي نه ډي اکسیجنیټډ بلډ راځي او د هارت نه ورته اکسیجنیټډ بلډ ځي نو دې ته زمونږ سره څه وایي سیستمیټک سرکولیشن نو زمونږ سره دوه پمپ شو یو پلمونري سرکولیشن شو یو سیستمیټک سرکولیشن شو نو مونږ ویلو چې هارت ورک از ډبل پمپ اوس د هارت نه باډي ته بلډ تلل او د باډي نه هارت ته بلډ تلل دې دواړه ته زمونږ سره څه وایي دې ته زمونږ سره سیستمیټک سرکولیشن وایي صحیح شه So, the blood in pulmonary circulation is at the lower pressure than the blood in the systematic circulation. Was zamunga sara P mean pulmonary pressure چې کم دی نو دا زمونږ سره لیس دی د سیستمیټک پریشر نه نو زمونږ سره به څه چل کېږي په لنګس کې بلډ په قلا راځي چې د چا پریشر از ډایرکټلی پروپورشنل ټو سپیډ که زمونږ سره پریشر زیاتېږي نو سپیډ به څه کېږي زیاتېږي نو زمونږ سره په پلمونري سیستم کې زمونږ سره د بلډ پریشر لو دی نو چې پریشر لو دی نو سپیډ به څه لو وي نو ډېر ټایم به دې ته میلاویږي چې د دې سره اکسیجن میلاو شي او سیستمیټک سرکولیشن کې زمونږ سره سپیډ زیات دی پریشر زیات دی نو چې پریشر او سپیډ زیات دی نو زمونږ سره به بلډ زر باډي ته ځي او د باډي نه به واپس زر راځي So, due to this high pressure in systematic circulation, blood can reach all body parts. Now, this high speed the wajah blood toll parts of the body ta rasi. On the other hand, due to low pressure in the pulmonary circulation, blood flow in lung in slow speed. No matter to it, che pulmonary ke zamung circulation ke zamung sara blood flow speed kam na no che kam je no zamung sara bader time melawi ki palang ke blood ta che de sara oxygen sa chi melaw she it gives sufficient time for gaseous exchange to occur in a lung. No zamung sara ba de para zyat time melaw shi che zamung sara da sa shi oxygenated shi. So it's all about circulation of human heart chambers. So دا زمونږ سره ډایګرامیټیکلی هم مونږ ډسکس کړه کارډیک سایکل څه ته وایي ون کنټریکشن اینڈ ون ریلیکسیشن اف د هارت از کالډ کارډیک سایکل یو پیر کنټرکټ کېدل او بل پیر ریلیکس کېدل نارمل پوزیشن ته تلل او کنټرکټ رامین راغونډېدل دې دواړو ته په یو ځای باندې وایي کارډیک سایکل د دې دواړو نه د یو کنټریکشن او د یو ریلیکسیشن نه څه جوړېږي یو هارت بیټ تی جوړېږي کنټریکشن اف هارت از ټرم از سیسټول اینڈ ریلیکسیشن از ډیسټول کنټریکشن ته زموږ سره سیسټول وایي او ریلیکسیشن ته ډایسټول وایي ون کمپلیټ سایکل ټیکس 0.8 سیکنډ ګاټ اټ زموږ سره ون کمپلیټ سایکل لري چې کنټریکشن او ریلیکسیشن
دا دواړه یو کمپلیټ سایکل لای دا دواړه سونه ټایم علی 0.8 سیکنډ کې په 0.8 سیکنډ کې څه چل کېږي په 0.8 سیکنډ کې زموږ سره یو کنټریکشن او یو ریلیکسیشن دواړه اکر کېږي په 0.8 سیکنډ کې. Normal rate of heartbeat in a healthy human being is 72 times per minute. اوس زمونږ سره چې کوم healthy person دی نارمل person دی نو د heart beat 72 times per minute دی په یو منټ کې د زړه دړکن 72 times دی. اوس که د دې نه زیاتېږي هم نو ابنارملیټي اکر کېدی شي او د دې نه چې کمیږي هم نو ابنارملیټي ده. خو ډیورنګ ایکسرسایز زمونږ سره د هارت بیټ څه کېږي انکریز کېږي ولې چې زمونږ باډي ته د انرژي ضرورت وي نو هارت څه کېږي هارت دړکن څه کېږي زیاتېږي انرژي زیاته استعمالي. دیس از کالډ هارت ریټ. دې ته هارت ریټ وایي. هارت ریټ څه ته وایي هارت ریټ ریټ سپیډ ته وایي. نو 72 ټایمز په یو منټ کې د بیټینګ کوي نو دې دا د څه شو سپیډ شو. نو هارت ریټ کړه نو څوک تاسو کې چې هارت ریټ زموږ سره سره نو 72 بیټ پر منټ یا 72 سایکل پر منټ پر ا نارمل هیومن بینګ. The first phase is called systole. منګه ویل چې contraction is also known as systole while relaxation is also known as diastole. So the first phase زموږ سره systole like it occur when both the ventricle contract to pump the blood into pulmonary arteries and aorta. Systole څه ته وایي چې کله زموږ سره دواړه ventricle contract شي نو دای به زموږ سره blood چرته pulmonary arteries ته سکی pulmonary arteries and aorta ته به pump की. Due to this contraction tricuspid and bicuspid wall close. اوس به tricuspid او bicuspid wall څه شي کلوز شي. tricuspid او bicuspid wall به ولې کلوز شي دې وجې به کلوز شي چې د بلډ بیک فلو بند شي چې واپس د وینټریکل ته بلډ را نشي. نو د دې لپاره به tricuspid او bicuspid wall څه شي کلوز شي and semilinear wall به څه شي semilinear wall به اوپن شي. موږ څه ویلو چې کم ویسلز دي او د وینټریکل ترمنځ چې کومه والز لګېدلی نو دا زموږ سره څه دي سیمیلینیر وال دي. نو اوس به سیمیلینیر وال لیټ سپوز دا ویسل دی او دا وینټریکل دی د دې ترمنځ دا کم وال لګېدلی سیمیلینیر وال. نو که بلډ د وینټریکل نه ویسلز ته ځي نو سیمیلینیر وال به څه کېږي اوپن کېږي وایل بایکسپیډ اینډ ټرایکسپیډ وال به څه کېږي کلوز کېږي. نو موږ سره به بلډ څه ته مومنټ کوي ارټریز اینډ ایورټا اینډ ارټریز ته. That during systole lub sound is produced due to the closing of tricuspid and bicuspid wall. نو دغه شان به زموږ سره په سیسټول کې د tricuspid او د bicuspid wall د بندېدو د وجې کم ساوند پروډیوس کېږي لب ساوند. پیپر کې دل راشي MCQs کې دل راشي چې the dash dash sound is produced during systole. So the lub sound is produced during systole. The lub sound is produced during systole. The second phase is called diastole. It occurs immediately after systole when both arteria relax. So the blood enters the arteria. Due to this, tricuspid and bicuspid wall open and semilinear walls close. اوس چې زمونږ سره د هارت ریلیکس شي نو بلډ بډې ته واپس راځي. اوس به زمونږ سره سیمیلینیر وال څه شي کلوز شي. بایکسپیډ او ټرایکسپیډ به څه شي اوپن به شي الټه به یو ټاپک تیار کړئ. سیسټول زمونږ سره ټرایکسپیډ او بایکسپیډ وال کلوز کېږي سیمیلینیر وال اوپن کېږي. په ډایسټول کې دغه شان دی خو د دې الټه څنګه دی چې زمونږ سره به بایکسپیډ او ټرایکسپیډ اوپن کېږي وایل سیمیلینیر وال به څه کېږي کلوز کېږي. کنټریکشن اف ارټریا پیلز د وینټریکل نو زمونږ سره به چې کم ارټریا کنټریکشن اکر شي نو وینټریکل به څه شي د بلډ نه پیل شي. ډیورنګ ډایسټول ډب ساوند از پروډیوس ډیو ټو کلوزینګ اف سیمیلینیر وال. اوس چې سیمیلینیر وال کلوز شي نو یو ساوند پروډیوس شي دغه ساوند ته ډب ساوند وایي. نو ډیورنګ ډیش د ډب ساوند از پروډیوس. نو ډیورنګ ډایسټول د ډب ساوند از پروډیوس. ګټ اټ. نو دا زمونږ سره شو هارت ریټ هم سټډي شو هارت سایکل هم سټډي شو یا هارت بیټ هم سټډي شو. د تھرډ اینڈ سوري ډایګرام طرف ته ځلګم. زمونږ سره سیسټول لای نو په سیسټول کې څه کېږي پلمونري او ایورټیک والز
پلمونري او اورټیک وال زمونږ سره اوپن شي. دا کم والز چې د آرټریز او د وینټریکل ترمنځ لګېدلی نو دا به اوپن شي. بیا به څه چل کېږي؟ بیا به زمونږ سره په ډایسټول کې ټرایکسپیډ او میټرل والز اوپن کېږي. نو دا خبره موږ وکړه چې په ډایسټول کې به څه چل کېږي. بیا چې دا زمونږ سره ریلیز شي نو څه چل به کېږي؟ آل والز به کلوز شي او په دې کې چې کله زمونږ سره ډایسټول کې ریلیکسیشن اکر شي نو څه چل کېږي؟ سایسټول سکویز آل وال کلوز. نو زمونږ سره د لږ ټایم دپاره آل وال کلوز شي او بیا څه چل کېږي؟ بیا زمونږ سره بایکسپیډ او ټرایکسپیډ اوپن شي. سیمیلینیر وال کلوز شي. سو ډب ساوند از پروډیوس او بلډ به وینټریکل به فیل شي. پلس هارت ریټ کین بی میجرډ بای فیلینګ د پلس. اوس د پلس نه موږ شو معلومولی چې زمونږ سره د هارت بیټ څنګه دی. د هارت بیټ د معلومولو لپاره موږ پلس زمونږ سره په ریسټ کې دی، د هینډ سره نږدې لیفټ هینډ، او موږ چې په دغې ارټریز دا باډي ته نږدې دي نو چې په دغې باندې موږ فینګر کېږدو نو موږ ته پته ولګي چې هارت ریټ معلومولی شو. So, a pulse is a series of expansion wave in the artery caused by contraction of left ventricle. چې کله contraction of left ventricle اکر کېږي نو زموږ سره په arteries کې څه کېږي؟ expansion اکر کېږي. arteries یو خاص مومنټ کوي، expansion کوي، او د دې د وجې زموږ سره څه چل کېږي؟ موږ سره دې ته پلس وایي. series of expansion دی. صحیح شه. when the ventricle contracts blood rushes through the artery. ventricle چې کله contract شي نو blood چېرته طرف ته؟ blood زموږ سره arteries ته push شي. د elastic wall of the artery expand. نو زمونږ سره artery به مونږ ووایو د وال expandable دی، expand کېږي. نو زمونږ سره په ده کې داسې expanding اکر کېږي. نو چې expanding اکر کېږي نو په ده کې یو خاصه moment د artery in moment اکر کېږي. so the arteries in the rest are close to the surface. اوس زمونږ سره چې په rest کې کم artery دی نو دا surface ته body surface ته close نږدې دی. therefore pulse can be felt easily here. نو دلته مونږ پلس معلومولی شو. پلس ریټ از ان ایزی وی ټو انډرسټینډ د کنډیشن اف هارت. اوس پلس ریټ زمونږ سره دا ډېره اسانه طریقه ده چې مونږ د هارت کنډیشن څه کو معلوم کو. دا زمونږ سره دی آرټریز او دا زمونږ سره په ریسټ کې دی او چېرته باډي ته نږدې ده. نو چې په دې باندې مونږ فینګر کېدو نو مونږ ته به د هارت بیټ پته ولګي چې نارمل دی که ابنارمل دی. صحیح شو. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي وي ویډیو لایک کول مه هېروئ. کمنټ باکس کې کوېسچن هم کولی شئ. چینل سبسکرایب کړئ او د ټلۍ نشان ووهئ دې دپاره چې زموږ نوي ویډیو زر تر زره تاسو ته در ورسي. سو تھینک یو اینڈ گڈ بای.